Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the Physics Mentor. Class 11, chapter number 1, lecture number 15. Our chikam zamung topic de the chapter last topic de dimension of physical quantities. Razu da wayu chi dimension of physical quantities se shede the this concept de no definition na start aflu. Dimension of physical quantity is the power to which the basic physical quantities are raised in order to represent that physical quantity. मतलब دا شو چې dimension of physical quantities دا داسې یو power دی چې موږ base physical quantities راواخلو او په داسې یو ترتیب په داسې یو order کې ولیکو چې هغه موږ ته دغه quantity represent کړي. دې ته موږ وایو dimension of physical quantities. یعنی یو power دی په دې کې موږ یو quantity in term of base unit لیکو او په دې باندې موږ یو کوانټیټي ګورو چې د کوم قسمه بیس کوانټیټیز نه زموږ د میجریبل کوانټیټي جوړه شو ده یا موږ د څه ویلی شو ډایمنشن ډیسکرایب د فزیکل نیچر اف کوانټیټي دا کوم ډایمنشن چې دی نو دا موږ ته د یو کوانټیټي فزیکل نیچر شو کوي چې فزیکلی دا د څه نه جوړ دی لکه زه یو مثال درکم فار ایگزامپل موږ له چا جوس راوړو او موږ نه چا تاسو کو چې دا جوس دا د څه نه جوړ شو دی نو موږ وګورو چې بیهایند دیټ کوم سيزونه راځي شو دي چې هغه نه دا جوس جوړ شوی دی فار ایگزامپل پدې کې شوګر استعمال شو دي پدې کې واټر استعمال شو دي پدې کې ملک استعمال شو دي دغه شانتي بنانا یا اپل پدې کې استعمال شوی دی نو په دغه ترتیب باندې موږ وګورو چې کوم سيزونه راځي شو او هغه نه دا کوانټیټي جوړ شو ام دغه شانتي موږ ډایمنشن کې د سیو کو چې زموږ څخه 7 بیسیک یونټس دي یا 7 بیسیک کوانټیټیز دي دغه کوانټیټیز چې کوم دي نو دا موږ په یو سپیسیفیک سیمبل باندې ریپرزینټ کو او په سکوير بریکټ کې هغه بیا موږ رابن کو او چې کله موږ یو کوانټیټي ګورو نو هغه بیا موږ ان ټرم اف بیس یونټ ان ټرم اف بیس ډایمنشن لیکو نو د سیمو ویلې شو چې ریپرزینټیشن اف ډایمنشن دا څه شی دی ایوری بیسیک فزیکل کوانټیټي از ګیون ا سپیسیفیک سیمبل څومره چې زموږ بیس فزیکل کوانټیټیز دي هغه له موږ یو خاص سیمبل ورکو په یو خاص سیمبل باندې به ظاهر کو and written within square bracket او دا به موږ راوخلو په سکوير بریکټ کې به ولیکو دا به موږ ته د فزیکل کوانټیټي ریپرزینټ کوي آسان الفاظو کې مطلب دا دی چې دا ډایمنشن اصل کې د دې مقصد دا دی چې موږ یو کوانټیټي ګورو چې د دې نیچر څه دی دا کم سيزونه راځي شو دي او دا غیر دا جوړ شو دا نو هر یو کوانټیټي چې موږ راخلو هغه به موږ ان ټرم اف بیس یونټس ان ټرم اف بیس ډایمنشن هغه خامخا چې کوم زموږ بیس کوانټیټیز دي دا هغه چې کوم ډایمنشن دی نو په دغه کې به موږ څه کوو ریپرزینټ کوو نو پکار خدای چې اول موږ ته دغه بیس چې کوم زموږ کوانټیټیز دي دا هغه ډایمنشن معلومي دا هغه لپاره خپل سیمبل موږ یوز کوو نو یو بدایت ساتي چې د دې کوم سیمبلز دي د لینث لپاره موږ یوز کوو کیپټل L within square brackets دا چې کوم دی نو دا د دې ډایمنشن دی د لینث دا شانتي د ماس لپاره کیپټل M موږ یوز کوو دا د دې ډایمنشن دی خو دا خبره مسته چې په سکوير بریکټ کې به بندو دا شانتي ټایم دی نو ټایم لپاره یوز کیږي کیپټل T او سکوير بریکټس کې ودا سکو بند وکړو دا شانتي الیکټریک کرنٹ دی یا سمپل زو کرنٹ ولیکم نو کرنٹ چې کوم دی نو دا په کیپټل I باندې سکیږي ریپرزینټ کیږي دا د کرنٹ خبره شو کیپټل I دا شانتي ټمپریچر دی ټمپریچر د لپاره دوه سیمبل یوز کیږي چې دا موږ په کې باندې کیپټل کې باندې ریپرزینټ کولای شو او د سکیو شانتي ساين دی په دې باندې موږ ریپرزینټ کولای شو دا د ټمپریچر خبره شو دا شانتي amount of a substance د دې چې کوم سیمبل دی نو د دې لپاره موږ یوز کوو کیپټل N او په اخر کې luminous intensity یا سیمبل بزولی کما انټنسټي د انټنسټي ډایمنشن چې موږ ظاهرو نو هغه په سمانی ظاهرو هغه ظاهرو په کیپټل J باندې نو دا شپږ زموږ بیس و دا کوم و زموږ بیس کوانټیټیز شو دا د هغه ډایمنشن شو L M د شانتي T دی I دی او K دی یا Q او N او J دا چې کله موږ یاد شو دا خو د بیس کوانټیټیز خبره شو چې کله د ډیرایوډ کوانټیټیز خبر رااله نو ان ټرم اف ډیرایوډ کوانټیټیز چې کله مونږه ډایمنشن ریپرزینټ کوو د ډیرایوډ کوانټیټیز نو ښکاره خبره ده چې ډیرایوډ کوانټیټیز دا خو د ډیویژن یا د ملټیپلیکیشن د بیس کوانټیټیز نه جوړ شوی چې کله بیس کوانټیټي مونږ راواخلو دا ملټیپلای کو خپل منځ کې یا په یو بل ډیوایډ کو دینه یو نوې کوانټیټي جوړ شو هغه کوانټیټي ته مونږ وایو ډیرایوډ کوانټیټي دغه ډیرایوډ کوانټیټیز چې کله مونږ ریپرزینټ کوو نو دا به مونږ ان ټرم اف بیس یونټ اول لیکو دا هغه نه پس کوم دی نو بیا به د هغه ډایمنشن
دا به منشن کوو. لکه فار ایگزامپل زه خبره وکړم چې ایریا شو، د ایریا فارموله موږ ته پته ده چې لینث او ملټیپلایډ بای لینث. د ایریا چې کله موږ ډایمنشن ظاهرو نو دا به موږ داسې ظاهر کوو چې لینث موږ ظاهرو په کیپیټل ال باندې او ملټیپلایډ بای اگین کیپیټل ال. په دې طریقه باندې موږ داسې کولی شو، ظاهرولی شو. دا دواړه چې موږ یو ځای کړو بیس سیم د پاور به جمع شي نو ال سکویر. ال سکویر دا د ایریا ډایمنشن شو. دغه شانتي که زه خبره وکړم د والیوم، نو والیوم موږ ته پته ده چې لینث ملټیپلایډ بای لینث ملټیپلایډ بای لینث. نو والیوم چې کوم ډایمنشن راځي نو سمپل د لینث لپاره موږ لیکو کیپیټل ال، بلم لینث دی د هغې لپاره موږ لیکو کیپیټل ال within square bracket multiplied by بل هم څه ولیکو کیپیټل ال within square bracket. دا صرف ما لینث یعنې دا ال په دې باندې ما لینث ظاهر کړو، دا د هغې ډایمنشن شو. دا موږ ته ډایمنشن نه ښیي، دا موږ ته ډایمنشن نه شو کوي، ډایمنشن موږ ته دا شو کوي. دغه شانتې دا چې موږ یو ځای کړو نو ال پاور 3 او within square brackets دا زموږ سره د والیوم ډایمنشن شو. دغه شانتې یو څو ډایمنشن زه تاسو ته لیکم. فار ایگزامپل ویلاسټي ده، نو ویلاسټي فارموله موږ ته پته ده چې ویلاسټي برابر دی ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټایم. ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټایم. ډسپلیسمنټ موږ میجر کوو په څه باندې؟ په میټر باندې. او ټایم موږ میجر کوو په څه باندې؟ په سیکنډ باندې، میټر پر سیکنډ. چې کله موږ ته د یونټ پته ولګېده د بیس یونټ نو موږ د هغې ډایمنشن منشن کولی شو. سمپل دلته ولیکو چې میټر د چا یونټ دی؟ د لینث. او لینث موږ لیکو په کیپیټل ال باندې within square bracket ډیوایډ بای سیکنډ د څه یونټ دی؟ د ټایم. کیپیټل ټي باندې ریپرزینټ کا داسې ولیکو. یعنې د ویلاسټي چې کوم ډایمنشن شو نو دا شو ال او ټي به برابر کېږي ال پاور 1 ټي پاور ماینس 1. ال پاور 1 څوک نه لیکي نو ال ټي پاور ماینس 1. دا د ویلاسټي ډایمنشن شو. دغه شانتي acceleration به فایند کو. فار ایگزامپل acceleration dimension موږ فایند کو نو acceleration موږ ته پته ده چې برابر دی یونټ به سمپل ولیکم لږ به آسان شي میټر پر سیکنډ سکویر. velocity divide by time نو یونټ راځي میټر پر سیکنډ سکویر. ډایرکټ به لږ ولیکو میټر چې کوم دی نو دا د څه یونټ دی؟ د لینث کیپیټل ال باندې ظاهریږي. دغه شانتي ټایم سیکنډ چې کوم دی نو د ټایم یونټ دی کیپیټل ټي باندې به ظاهر کو او د پاسه به څه ولګو سکویر. دا چې برابر وخیږي نو ال ټي پاور ماینس 2 دا د اکسلریشن ډایمنشن شو. دغه شانتي یو څو به پوینټ کو. پنځم نمبر باندې زه پوینټ کوم فورس. نو فورس موږ ته پته ده چې F is equal to ma according to Newton second law. F is equal to ma. دلته به موږ ولیکو یعنی ماس دی نو د ماس چې کوم یونټ دی هغه څه دی؟ کیلوګرام. د اکسلریشن یونټ دی میټر پر سیکنډ سکویر. کیلوګرام چې کوم دی دا د ماس یونټ دی او ماس موږ ریپرزینټ کوو په کیپیټل ام باندې. دغه شانتي اکسلریشن الریډي بار موږ پوینټ کو چې اکسلریشن یونټ چې کوم ډایمنشن دی هغه د ال ټي پاور ماینس 2. نو دا به یو ځای کو نو ام ال او ټي پاور ماینس 2 دا زموږ سره راغی د فورس ډایمنشن. دغه شانتي فورس شو پوینټ وکړو ورک یعنی W is equal to F dot D. The force چې کوم ډیفینیشن دی F multiplied by displacement. نو سمبل به داسې ولیکو چې ورک برابر شو د فورس هغه موږ فایند کړل ډایرکټ به دا راواخلم M L T پاور ماینس 2 او دلته وګورئ ډسپلیسمنټ یونټ د دې میټر دی او میټر چې کوم دی دا موږ د لینث یونټ یوز کوو نو کیپیټل ال به اوسه بل ولیکو. نو دا چې یو ځای شي نو د ورک چې کوم ډایمنشن راځي هغه به شي M L سکویر. L او L یو ځای شو L سکویر او T پاور ماینس 2 دا راغی د ورک. سمپل یو به فایند کما پاور فار ایگزامپل موږ فایند کو په 7 نمبر باندې پاور نو P is equal to پاور موږ څه ته وایو؟ ورک ډن پر یونټ ټایم. دې ته موږ وایو پاور ورک ډن پر یونټ ټایم. نو پاور به برابر شي د ورک ډن د ورک چې کوم ډایمنشن دی هغه موږ فایند کو هغه څه دی M L سکویر او T پاور ماینس 2 او د ټایم لپاره به اگین ولیکو T. دا چې بار موږ وخیجو نو P برابر شو M په خپل ځای باندې L سکویر او T پاور ماینس 2 T پاور ماینس 1 چې دا برابر وخیجو نو څه شي T پاور ماینس 3. دا زموږ سره راغی د پاور ډایمنشن. دغه شانې په دې طریقه باندې any quantity derived quantity ده د هغې فارموله تا ته یاده ده چې فارموله درته یاده ده in term of base unit هغه ولیکه
چې کله تا ان ټرم اف بیس یونټ ولیکو نو بیا دلته وګوره چې دا یونټ د کم اس آی سیمبل چې د هغې دپاره دا یونټ موږ یوز کوو نو په اسانه باندې تاسو ډایمنشن فایند کولی شئ د اني کوانټټي. دغه شانتې موږ راځو یو بل پوینټ دی دا کلیر کوو. The dimension of any derived physical quantities is written as a product of powers of the dimension of the base quantities. دا تقریبا موږ دا پروسس هم کوو بهرحال چې کوم رولز دي په هغې باندې پوه کوم چې کله موږ یو derived quantity ده او د هغې ډایمنشن موږ لیکو نو څه چل به وکړو د ټولو نه اول خو به موږ بیس کوانټټیز ان ټرم اف بیس کوانټټي به دغه ولیکو او بیا د دغه بیس کوانټټیز دپاره چې کوم ډایمنشن دي هغه ډایمنشن به ولیکو د بیس کوانټټي چې کوم ډایمنشن دي هغه به ولیکو او دغه به لیکو په پراډکټ کې او د هغه پراډکټ به بیس اخلو بیا به پاور اخلو. تاسو ولیدل ال سکویر ټي پاور ماینس 2 مختلف قسمه پاورز راځي په دې کې نو هغه ډیویژن دی هغه هم الریډي موږ ملټیپلیکیشن له بوزو نو پاور پکې خامخا راځي نو د هغې دپاره موږ داسې لیکو مختلف قسمه سیمبلز دي. زه تاسو ته ولیکم چې دا موږ یوز کوو یو ال شو فار ایگزامپل دا چې کوم بیس دی اول به زه دا ولیکم ال د لینګ دپاره شو دغه شانتي ام چې کوم دی دا د ماس دپاره شو دغه شانتي ټي چې کوم دی دا د ټایم دپاره شو بیا چې کوم دی نو آی د کرنټ دپاره شو په آی پسې بیا راځي کیو به ولیکم کیو چې کوم دی نو دا د ټمپریچر دپاره شو دغه شانتي به بیا زه ولیکم چې اماونټ اف سبسټانس ان او اخره کې څه شو جی شو. دا 7 زموږ سره د بیس فزیکل کوانټټیز خو چې کله د ډیرایوډ کوانټټیز خبره ده نو په دې باندې به موږ پاور اخلو او چې کوم پاورز دي نو هغه ګریک لیټرز دي هغې ته موږ وایو الفا دې باندې به راشي بیټا دې باندې به راشي ګیما او په دې باندې به راشي ډیلټا داسې سیمبل دی ډیلټا او په ډیلټا پسې راځي اپسلان او په اپسلان پسې راځي زیټا او په زیټا پسې په اخره کې راځي ایټا یعنی الفا بیټا ګیما او ډیلټا اپسلان زیټا ایټا دا د هغې څه شو دا د هغې پاور شو او دا چې کوم پاور دی یعنی الفا بیټا او ګیما دغه شانتي زیټا او دغه شانتي اپسلان ډیلټا او اپسلان او دا چې کوم دی نو زیټا او په اخره کې چې کوم دی نو دا څه دی نیټ ایټا سوري دا ایټا دی دا سیمبل شو او دې سیمبلز د دې ته به موږ یو نوم وایو او هغه نوم ته موږ وایو ډایمنشنل ایکسپوننټس دا زموږ سره راغلي دې ته موږ وایو ډایمنشنل ایکسپوننټس یعنی مطلب دا شو چې کله ډیرایوډ کوانټټي هغه موږ ان ټرم اف بیس ډایمنشن ولیکو ان ټرم اف بیس کوانټټیز او د بیس کوانټټیز چې کوم ډایمنشن دی نو هغې له به بیا موږ پاور چې کوم دی خامخا ورکوو ځکه چې د هغې به خپل پاور راځي. لکه فار ایگزامپل موږ مثال واخلو وختي موږ ولیکو ویلاسټي د ویلاسټي ډایمنشن موږ لیکو نو موږ لیکلی یاد ساتئ دا به همیشه دپاره موږ لیکو په ایم ایل ټي پام کې ایم ایل ټي نو په دې کې که د ویلاسټي ډایمنشن موږ وګورو نو هغه راغلی ایل ټي پاور ماینس 1 نو ایم په هغې کې 0 دی ال پکې 1 دی او ټي پکې څه دی ماینس 1 دی نو ام 0 ال 1 او ټي پاور ماینس 1 دا د ویلاسټي څه شو ډایمنشن شو. نو د هغې دپاره چې دا کم پاور یوز کېږي نو دغه پاور بیا خپله ویلیو هغه ویلیو چې کومه دلته راغله هغه موږ د هغه کوانټټي څه بیا لیکلی شو.